بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم د یوټیوب چینل د قصو بابا نه یو ځل بیا ستاسو خدمت کې حاضر یم، او ان شاء الله تعالی چې ستاسو د خوښۍ او ستاسو د پرمایش کې ستاسو سلطان محمود غزنوي د 14 نمبر خط سره یو ځل بیا ستاسو په خدمت کې حاضر یم. ان شاء الله که خیر، امید دی چې قصه به ستاسو خوښ شي. قصې له برازو ان شاء الله، خو د قصې نه مخکې د یو څو ملګرو نومونه سره شریکوم چې په هغې کې د عزیز د دوبۍ نه، د اجمان نه، شافی افغان د لندن نه، علی شاه د سعودي عرب نه، سید خان د ملک آباد نه، نجم د مدین نه، افسر علی د سعودي د دمام نه، او امروز خان د بټګرام نه. دغه څه ملګري وو چې د دوی نومونه دغه ما ځان سره شامل کړل. د دې نه علاوه که د چا نوم پاتې شوی نو بخښنه غواړم. انشاءالله که خیر چې په را روان قسط کې به کوشش کوو چې دغه به پکې ضرور شامل کړو. قصې له به راځو. په تېر قسط کې تاسو واورېده چې محمود غزنوي څه طریقه کار وکړو، ملتان طرف ته روان شوی، او د انندپال زوی سوکپال له شکست ورکړو، او سوکپال بیا گرفتار کړو. سوکپال بیا دا خبره کړې وه چې زه د خپل دین نه بیزار یم، یعنی زما خپل دین نه دی خوښ، او محمود غزنوي هغه بیا مولانا سعید قاسمی ته حواله کړی چې ردی به ستا سری، او د دې خیال ساتلی کېږي. د دې نه علاوه محمود غزنوي ته د پېښور نه کومک هم رارسېدلی و. نو په تېر قسط کې هم ما تاسو ویلي وو چې محمود غزنوي هغه خپل کومک چې کوم دی نو هغه اغسته او ملتان ته رسېدلی و. قصه مونږ په هغه ځای کې پرېښې وه چې محمود غزنوي د ملتان ښار ته نږدې شوی و، بلکې د ملتان ښار ته ورسېد، او د ملتان چې کومه قلا وه یا د ښار نه کوم ګیټ چاپېره شو د هغې نه بهر ته ولاړو. محمود غزنوي په داود بن نصر باندې یا د هغه په فوج باندې غږ وکړو چې ګیټ کولاو کوي، او ډېر په خاموشۍ سره کولاو کوي، او مونږ به هیڅ نقصان مو نه کړو، هیڅ به هم نه کړو، که نه تاسو چېرته ګیټ کولاو نه کړو، مزاحمت وکړو، نو زه به ستاسو ښار چې کوم دی نو د دې دیوالونه به کوټ کمبار کمه، او کپیا به کم. خدا غړیو ته کرامتیانو جواب ورکړو چې یاره هېڅکله نه شي کېدی. کرامتیان چې تر څو پورې ژوندي نو تر هغې پورې دا ښار تا ته نه شي میلاویدی، ته د دې ښار ته اړودن نه رانوتی نه شي. محمود غزنوي د کرامتیان په باره کې دا خبره اورېدلې وه چې یاره دا کرامتیان د جنګ و جدل خلق نه دی، د مرد میدان نه دي، د میدان د جنګېدو خلق نه دی، دا آرام پسنده او عیش پسنده خلق دی. خو دغه اندازه د محمود غزنوي سره لږه ډېره غلطه په دغه وخت کې ثابت شوه چې کله دغه کرامتیانو مزاحمت شروع کړو. مزاحمت یې څنګه شروع کړو چې محمود غزنوي د ملتان نه ګیراو اچولی، او دې ته ګیر چاپېره شوی، او لارې ګذرې هر څه ورته بند کړي وو، او په کوشش کوو چې یاره په څه طریقه باندې د دې دا دروازې کولاو کړو او دننه لاړ شو او دا ښار قبضه کړو. خو دوی چې به څنګه دغې دروازو ته ور نږدې کېده، د برې غاړه پېدا به د غشو دومره بارانونه وشو چې په هغه چې کوم کسان به پرې ورغلي وو، نو د هغې نه به ډېر لږ کسان به تي بچ شو او واپس ورالو. کېده چې اووه ورځې وشو چې دا غوبل جوړلی، دا غویمه جوړه ده. محمود غزنوي کوششونه کوي خو څه رنګ نه راوړي. محمود غزنوي بیا دا فیصله وکړه چې یاره دا محاصره ده یا دا ګیراو چې دی دا مونږ د اوږدې پورې نه شو کولی، مونږ دلته مشتې له نه یو راغلي، او د مشرانو خبره مونږ دلته څه غوزان خو نه دي نار کړي چې اوس به دې ته ناست یو، شپې ورځې به تېرېږي او مخه لاړ د مزید ته ناست یو. محمود غزنوي فیصله کوون خبره وکړه چې یاره په هر څه طریقه کېدای شي، خو دې ښار ته به درنه واته غواړي، د دا ښار به فتح کول غواړي، دې نه ځان وزګارول غواړي، مونږ ته نور هم ډېر ضروري او اهم کارونه دي. نو محمود غزنوي داسې چلو کو چې ځان سره یو ګروپ واغستو، او د دې ټول ښار نه ګیر چاپېره تاو شو. د دې ښار نه ګیر چاپېره چې کوم دیوال تاو شوی و، د دغه دیوال جایزه یې واغسته. بیا څه سوچ وکړو او په دغه ځان پوه کړو، بیا منصوبه جوړه کړه. بیا داسې چلو کو چې ښار ته چې کوم
مین دروازه نه وته و کی کوم مین خارو چې دا مین خار چې کوم مین دروازه و داخلي دروازه نو محمود غزنوی بیا داسې چلو کو چې په دغه ځای کې یا یو طرف ته هر ځای نه چې خو غټې غټې ونې ووهلې خو درنې درنې ونې ووهلې او بیا یې د هغې شاخونه لرې کړه او اوږدې اوږدې تنې ور کټ کړې. دغه تنې بیا په اسونو په منځ کې وتړلې او په داسې طریقې وتړلې چې یو طرف اسونه نه بلکې هتیان د هتیانو په منځ کې وتړلې او په داسې طریقې وتړلې چې په منځ کې به دا لرګی او د ونې دا تنه به اوږده اوږده پرته وه په پړو کې یا په سسیز کې تړلې او غاړو ته به دغه هتیانو بیا به دغه هتیان د لرې ځای نه راوځغلل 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 او دا هتیانو به دا لرګی وړو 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 ډف شو دې دروازې له بیا راواچو. محمود غزنوي د ښار چې کوم دغه مین دروازه وه په هغې کې دغه چل شروع کړو. دا اتی به اتیان به راتله او دا درز به جوړو د له پاسې نه به بېغشي راورېده د هغې نه به هغه اتیان به هم زخمیان شو چې کوم د اتیانو سره به کوم کسان مجاهد یا سپاهیان به ورسره ځغلېده منډې به والې هغه به هم زخمیان شو زیات سبب شهیدان شو. دا حمله جوړه وه روانه د په دغه حمله کې دغه مین ګیټ په دې حمله کې یا د مین دروازې په دې حمله کې دغه خلک مسول پکړو او د دغه خار شاته چې کوم دیوالو شاته طرف نه په خوبیه طریقه باندې سپاهیان لګیاو او د دغه خار د دیوالي سوری کوو په دغه کوشش کې لګیاو. د دې کوشش دا چې کچري دروازه پرز کولاو نشي نو ما به دا خلک دلته مصروف ساتلی او زه به شاته خار سوری کوم بس په طریقه به زه خار ته ورځ نه شم. درې ورځې د دغه طریقې وشو دا خبره اتر روانه. په دې درې ورځو کې وایي چې په دې ښار کې دننه غوبلو د ملتان په ښار کې دننه غوبلو غوبل ولو چې کوم غیر کرامتیانو یعنی سوچه مسلمانان صحیح مسلمانان چې کوم هغو ته چې کله پته ولګېده چې یاره بهر ته فوج راغلی بیا ورته دا پته ولګېد چې د محمود غزنوي دی صحیح سړي فوج راغلی نو دغه خلکو جذبه ایمانی را بیداره شوه او درویش یا عالم یا داسې نور جانبازان چې دغه خلکو د دن غاړې په ګیټ باندې حمله وکړه او کوشش یې دا و چې موږ د کرامتیان د ګیټ نه لرې کړو او دا ګیټ یا د دروازه محمود غزنوي ته کولاو کړو چې هغه دننه راشي. خو د بده مرغه یا د بدقسمتۍ سره دغه حمله د دغه خلکو کامیاب نه شو ولې چې دغه تربیت یافته سپاهیان نه وو دغه تربیت به ته نه و میلاو شوی د تورې یا د نیزې یا د بل څه د جنګ او هغه د کرامتیانو د فوجانو باندې حمله وکړه نو د بدقسمتۍ د وجې هغه ټول چې کوم جانبازانو په جذبات کې راغلي وو هغه ټول مسلمانان چا چې په ګیټ حمله کړې وه هغه شهیدان شو. ویل کېږي چې کله درې ورځې د دغې حملې او د دغې غویمې وشو دا تابړتوړ حملې په دغه دروازه باندې کېدې نو بیا داود بن نصر چې دی ویرید ویرید په ده باندې سیاره راله نو ده بیا محمود غزنوي ته پیغام راولېږو چې یاره ته زما سره صلح وکړه او زه به ستا اطاعت وکړم ته چې څنګه خبره کوې زه به هغه منم شل زره درهمه به زه تاله د کال ټیکس یا دغه وخت بیاج یا مختلف ټکي ورته ویلی شي یا تاوان مختلف ورته ویلی شي چې دا کال په کال به دا زه تا ته ادا کوم در کوم بدله څوک شل زره درهمه وایي څوک دوه لکه درهمه وایي مختلف خبرې راغلي. او لنډه خبردار چې داود بن نصر د یرې د وجې د محمود غزنوي سره د صلح کولو هغه سره د روغې کولو کوشش وکړو محمود غزنوي دغه د آفر وغورځو ټکراو وکړو او په ګیټ باندې په دروازې باندې حمله جاري وساتله او په دې حملو کې په اخر کې یو داسې زبردسته یو داسې زورور حمله وکړه چې د هغې سره هغه دروازه چې د هغه ماته شوه دننه طرف ته وګرځېده او د ډېرو کوششونو او د ډېرې زور زبردستۍ نه بعد دغه دروازه د ګیټ کولاو شو او د محمود غزنوي فوج د هغه په مشرۍ کې د هغه په کمانډارۍ کې په ملتان په ښار باندې حمله وکړه او دې ښار ته وردننه شو. محمود غزنوي چې څنګه ښار ته وردننه شو نو ده
د قرامتیانو چې کم سپاهیانو کم کسانو چې هغه به د مخې له راتله، نو دا مسلمانانو ته هم ټول خوار او داسې یو جنګ جوړ و، داسې زبردسته لړۍ روانه وه چې د تورو دا کړسار جوړو دا خرافار جوړو، او د مسلمانانو تورې وي او د خرامتیانو سټونو، او د خرامتیانو ولې چې د مسلمانانو په کې جذبه وه، زړه یې مطمئن و په حق لارو په سچه لارو، او خرامتیان په کې د ایمان جذبه نه ولې چې په غلطه لارو په منافقت باندې، او دا غو زلونه دا غو وجودونه هغه د عیاشۍ عادت او د هغه خبرو، نو دا غو پړونو کې هغه جذبې او زور او طاقت هم پکې نه و، نو د دغه د وجې هغو خپه په ځای نه ټینګېده او ځای په ځای د خرامتیان قتل کړی کېده او مردار دېده او ختمېده. چې په دې کې محمود غزنوي ته پته ولګېده چې یاره داسې د ښار مسلمانانو څو کسانو هغو په ګیټ کولوال لپاره دن نه طرف نه په ګیټ باندې حمله کړې وه، او دې خرامتیانو هغه ټول رانیول او ټول قتل کړي دي. نو د دغه سره ویل کېږي چې محمود غزنوي په دومره قهر کې راغی او داسې په غضب کې راغی چې دا اعلان وکړو چې په کوم ځای کې درته خرامتي میلاویږي نو ته دوی قتل عام وکړي، یعنې هیڅ چاته پکې معافي ونه کړه، خو چې خرامتي دی او په نوم خرامتي دی نو په هغو باندې دا قهر شروع وکړو. او محمود غزنوي ویل کېږي چې د ملتان په لارو کوڅو کې د خرامتیانو داسې قتل عام وکړو سره د سپاهیانو سره د نورو خلکو، او داسې قتل عام وکړو داسې چې د ملتان په کوڅو کې دا وینې د اوبو په شان دي بېدې، د اوبو په شان دي بېدې، او دوی دومره خرامتیان قتل کړل چې د ده دا لاس د تورې په دې دسته باندې وو، نو دا وینې به راتلې او د ده په دې دسته او د ده په دې بل لاس پرې لګېدې لګېدې لګېدې، او دغه وینې د ده په دې لاس پورې وچې شوې وي. نو چې کله بیا دا جنګ ختم شو، خرامتیان ختم شو، نو د ده لاس د دغه دستې نه نه کولاوېد، ډېر زور او د ډېر د کوشش د بعد هم دغه لاس لکه د اصلي خو یا د ایل پي په شانتې په دغه دسته باندې کلک شوی او لخ یې نه وهو. آخر چې ونه شو، نو دغه لاس سره د دغه دستې په ګرمو اوبو کې کېښودلی شو، نو ګرمو اوبو سره دغه وینه نرمه شوه او دغه ګوتې پستې شوې، نو بیا دغه هغه لاس د دستې نه کولی شو. محمود غزنوي په دغه جنگ کې د ملتان د ښار نه د خرامتیانو داسې صفایه وکړه، او دغه منافقه او بې لارې او باطله پیرخه یې داسې ختمه کړه چې په هغه وخت کې د ملتان د ښار نه هم ختمه شوه، او د تاریخ د صفحې نه د تاریخ د پاڼې نه هم دغه پیرخه داسې ختمه شوه، جاړو نومې پکې د دغه نه وروسته څوک پاتې نه شو. داود بن نصر د دغه نه بعد داسې روپو شو چې د هغه اډو پته ونه لګېده چې څه شو او څه نه شو، کم طرف ته لاړ او کم طرف ته لانړ، هېڅ پته یې ونه لګېده، هېڅ صدر دره کې معلوم نه شو. بیا محمود غزنوي دا خیال و چې یاره اوس خو ما د ملتان دا ښار پته کو قبضه مې کو، اوس به زه دلته دا ځای به زما اډه شي، یو را سره بیره شو یو سردار شو، اوس به دا ځای زما اډه شي، زه به دلته یم، ده ځنه باقاعده چې د هندوستان دا کم ښارونه دي په دې به زه حمله کوم او خپل دا مهم به زه جاري ساتم. د ده دغه اراده وه چې ده ته په دې کې یو قاصد راغی د غزنی نه، او هغه قاصد یو پیغام را لېږلی او د هرات د گورنر د ارسلان د طرفه، او په دغه خط کې یا په دغه پیغام کې دا خبره وه چې د کاشغر چې کوم حاکم دی یا د هغې چې کوم باچا دی د هغه نوم دی ایلک خان، ایلک خان په غزنی باندې حمله کړله، او د دې دپاره چې غزنی قبضه کړي په خپل ملک کې شامل کړي، د دغه دپاره په غزنی باندې حمله کړله. دا خبره چې محمود غزنوي واورېده، نو محمود غزنوي ډېر زیات خفه شو او ډېر زیات افسرده شو، ډېر زیات پریشان هم شو. ده بیا څه چلو کو چې ده فوراً د غزنی طرف ته کوچ اراده وکړه، د تللو اراده وکړه، او ابو علي نومې یو کس یې د ملتان امیر یې کړو، د هغه ځای ګورنر یې کړو، او ډېر په تېز رفتارۍ سره او ډېر په تادۍ سره روان شو بیره طرف ته. نو محمود غزنوي چې کله بهیره ته راغی، ده ته دا پته هغه وخت نه لګېدله، په ملتان کې ده ته خبر میلاو شو چې د انندپال زوی سوکپال هغه مسلمان شوی دی، او د مولانا سعید قاسمی په لاس باندې مسلمان شوی دی، او هغه له نوی نوم
نواسا شارک ایښودل شوی دی، هغه اسلام او دین قبول کړی دی. نو محمود غزنوي په دغه خبره ډېر زیات خوشحاله و. محمود غزنوي چې کله بهیره ته راغی، نو هغه د ځان نه مخکې یو تیز رفتار قاصد رالېږلو بهیره ته. هغو ته دا خبره کړې چې یاره تاسو چې کوم نږدې دریاب دی هغې خوا ته به راشئ، نو زه ستاسو سره یو اهم ملاقات کول غواړم او بیا تلل غواړم. نو ملاقات لپاره هغه په دغه بیره په ښار کې چې کوم خپل کمانداران او خپل مین کسان پرېښو هغه و، او یو پکې نواسا شاه هم و، هغه دغه ټول کسان یې راغوښتي وو. محمود غزنوي چې کله د دغې ځای ته راورسېدو، نو د هغوی دغه خیال و، د محمود غزنوي بل شان د خیالونه، هغو خو د خوراکونو مراکونو تیاري وخه لنډن او دغه خیشې پسې شروع کړی وي. نو محمود غزنوي چې کله راورسېد، فوج ده په ځای ونه درود، ده فوج ورو ورو په دریاب پورې واتو ورو پر روانو، ځکه چې د ده فوج کې څه معمولي فوج خو نه و. د رسد دپاره سامانونه و، د جنګي سازو سامانونه و، آس او خچر پکې و، او د هغه وخت مناسب چې یو لوی لښکر و که نه، د هغه په دې سیند باندې ورو پر ورو پورې وتو، او دی داسې په ایمرجنسي کې د دغه خپل وفد د خپل کسانو سره ملاقات له رابیل شو. د هغوی نه د دغې وفد سره ډېر یو پرجوش تقریر وکړو، دې ته یو ډېر پرجوش بیان یې ورته وکړو، او په هغې کې ورته دا خبره وکړه چې یاره مونږ چې دلته کوم مقصد در راغلي و، کوم کار در راغلی و، د هغې مقصد د هغې غرض هرګیز دا نه ده چې یاره مونږ دې یا د دې ځای نه ځان سره سره جواهر ویسو، یا د سمال دولت ویسو، یا د سمال غنیمت ویسو، او یا دې زمونږ ملک سي سلطنت سي واشي، یا دې زمونږ ځمکه سي واشي. زمونږ هرګیز دا سوچ نه دی، زمونږ د هرګیز دا اراده نه ده. زمونږ اراده څه ده؟ زمونږ اراده دا ده او زمونږ نیت دا دی چې په دا ملک چې په کوم کې د منظرونو ګنټیانې یا د منظرونو جراسونه اوازونه کوي، په دې ملک کې د مونځ دپاره په جوماتونو کې الله اکبر یعنی د اذان اواز وشي، او دا اواز چې د محمد بن قاسم د راتلو سره په دې خطه کې په دې علاقه کې په دې ایریا کې دا اوازونه خواره شي، نو د ډېر وخت نه د دغه باطل او د بتپرستو د وجې دغه په جوماتونو کې اذانونه دغه د الله اکبر اواز دلته خاموشه شو. نو هغه اواز دلته مونږ په دغه دوو ځایونو کې بیا شروع کړو، او ان شاء الله امید ده چې دا اواز به ټول هندوستان ته خوره. نو دغه عزم اظهار ده وکړو، او بیا پکې دا خبره وکړو چې یاره که چېرې زما رونه زمانه خلار شوي، رونه مثال کې دغه مطلب ایلک خان ته اشاره وه چې یاره دی زما پیش شا زما په ملک حمله کړله، نو دوی چې یاره په کار خو دا وه چې دوی زما سره اتحاد کړی وی، زما سره ملګري شوي وي، او مونږ راغلی و د دې هندوانو سره، د دې باطل پرستو سره، غیر دینو سره جنګې دی د دین دپاره، د حق دپاره. خو هغوی څه چل کوي چې هغو زما پیش شا زما په ملا کې خنجر نه منډي، او دا خیال دی چې یاره مونږ ملک قبضه کړو، ځان له خپل ملک سیوا کړو، خپل سلطنت خپل ریاست سیوا کړو، خپله باچایي مضبوطه کړو. نو دوی وی چې یاره زه دا بهیره او ملتان ستاسو په حواله در کومه، او نواسا شاه کوم چې اول څوک فال اوس مسلمان شوی، نو هغه د دغه بیرا گورنر کی د هغه امیر کی، او هغه ته وویل چې دا به د دې امیر شي، او که چېرې زه د غزنی نه واپس رانه لم شهید شومه، نو زمونږ چې دا کم میشن دی، زمونږ چې دا کم منصوبه ده، کم عزم دی، زمونږ چې کم نیت دی، دا به ستاسو ذمهواري، دا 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 میشن به ستاسو امانت دی. تاسو به دا د الله اکبر د اواز، دا د اذانونو د اواز، دا د دین د رڼا، دا په ټول هندوستان کې تاسو خروئ. نو دا تقریر ختم شو، په دغه ځای کې دی دغه یو ډېره اهمه او ډېره ژوره او ډېره یو غټه فیصله وکړي، او هغه فیصله صحیح چې هغه د سوکپال یعنی د نوي نواسا شاه د یو ګورنر تقرری یعنی د بهرا د ګورنر جوړور خبره. نو په دغه بهرا ښار کې چې د ده کوم مشیران یي، کوم د ده سلاحکار دي، کوم د ده سینیئر کسان یي، نو هغه ټول د دغې خبرې مخالفت وکړي، او ټول دا خبرو کې ده ته
په بیل طریقه باندې د نواساشانه پناه سره داسې په نوي مسلمان باندې او په یو نوي کس باندې دومره غټ اعتبار کول چې هغه د خار اوله کول او داسې غټه ذمهواري ورکول داسې نه دي په کار. او نواساشا چې دی نو فی الحال په ده باندې دومره اعتبار نه شي کېدی. ټولو د دې مخالفت خو محمود غزنوي پته نه شي چې د هغه په ذهن کې څه هغه څه سوچ کړی. هغه محمود غزنوي د دغه ټولو خلاف لاړ او دغه د خار دغه بادشاهي یا د دغې د امیري یا ګورنري دغه دغه نواساشا ته حواله کړه او په خپله په دغه ځای کې خوراکونه تیار وو، هر څه تیار وو، نه یې دمه وکړه، نه یې د خوراک نوړی وغوښته، هېڅ شی هم ونه کړه. او دغه شان دغه ځای نه خپل اس ته سور شو او په مخه روان شو غزنی ته، ډېر په تاده کې روان شو. نو خبره روانه ده په دغه ځای کې به راشو د لاهور حال احوال ته. د سوکپال یعنی د نواساشا مور مهارانی پریمی دیوی یعنی د اننفال ښځه په لاهور کې په خپل محل کې او بیا په خپله کمره کې ډېره افسرده ناستې، ډېره خپه ناستې، ولې چې زوی په جنګ کې گرفتار شي، جنګي قیدي شي، په جنګ او ته داسې یو عبرتناکه یو خطرناکه شکست وشي چې پوځ پکې ټول تباه شي، هر څه پکې ختم شي، او صرف دغه پریمی دیوی ورسره دغه راج گوپال یعنی د دوی چې کوم هغه د پوج مشری چی پی سی په سالاری صرف دغه چرته دانن یو څو کسان نور دغه دینه په ستریخه باندې په ډیرو کوششو باندې باندې خپل ژوند دی بچ کړی، خپل ځان بچ کړی او لاهور ته راغلی. نو پریمی دیوی په دې ډېر زیاته خپه چې زما زوی جنګي قیدی شوی دی او قید کې شوی دی. بیا د دې بنه یعنی د اننپال بله ښځه د هغې زوی دغه نومې ترلوچن پال. نو د دې کوششونه دا چېره زما دا زوی دی مخکې شوی او د خپل پلار یا د دې ګدۍ یا د دې مهاراجا دپاره هغه مخکې شوی او هغه دا سیټ وګټلی او هغه ته میلاو شوی. او کوششونه دا چېره زما د بنې بل زوی ته یا زما میرنو بچو ته دا تخ یا دا وراثت پاتې نه شي. نو دغه سوچونه راغسې دغه فکرونه کې ډېر افسرده ناستې چې په دې کې ګوپال راشي. ګوپال ډېر په خاموشۍ سره د دې کمرې ته راننوځي او چې څنګه راننوځي نو دی راکي بس دی راکي بس یو ده ته وایي چې راته هو زما زوی هلته دغه شان پرېښودو، هېڅوک دې په هغه پسې ونه لېږل د ازادول لپاره. آیا زمونږ په فوج کې داسې هم یو اتیا سل کسان نه وو چې تا هلته هغه بچ کړی وی او تا هلته د هغه ژوند بچ کړی وی، د قید نه دې بچ کړی وی، څنګه چې مونږ را فرار شو را وتښتېد چې هغه مونږ د ځان سره راځغلولی، دومره پکې څوک نه. ګوپال خلا اول غلی بیا یو سوړ شانتې اسویلی خو هغې ته وي چې د هغه وخت د جنګ هغه چې کوم قیامت په مونږ را نازل شوی او هغه چې کوم غضب په مونږ جوړ هغه خو ستا د مخې حالات وو چې زمونږ د فوج څه نمونه حال جوړ و، څه نمونه حال کېدو، یعنی د خیمې په شان دي زمونږ فوج میده کېدو. او وجه اصل دا وه چې کوم د شا طرف نه، د دریاب د طرف نه، د اوبورو طرف نه چې کوم لښکر په مونږ حمله وکړه، نه مونږ ته دغې باره کې معلومات وو او نه زمونږ د دغې توقع و امید وو. نو د هغې د لاسه زمونږ ډېر باري نقصان شو، ډېر غټ نقصان زمونږ وشو او نور میدان جنګ ته په خپله لیده چې مونږ هم لکه ډېر په کوششونو او ډېر په غټ قسمت باندې دغه ځای نه راوتو، کنه زمونږ هم د راوتو دغه ځای نه د واپس راتو هېڅ شان. خیر بیا و ته دا پریمی دی ووایي چې یاره ته اوس داسې کار وکړه، هغه خبرې خو پاتې شو. او ته اوس داسې کار وکړه چې ته خو یو څو کسان وګوره، داسې تکړه کسان، نر کسان وګوره چې د خپل مهاراجا دپاره، د خپل راجا دپاره، زمونږ دپاره د سر ورکولو، د سر قربانولو همت لري، د هغې جذبه لري، تاسو کسان وګوره هغه تیار کړه، هغه ولېږه چې زما زوی د هغه ځای نه آزاد کړي. وری ګوپال ته وایي چې ما پروګرام جوړ کړی او ما داسې کسان برول ما لېږل، ډېره غټه مسله را پېښه شوې وه او نوی قاصد راغلی، اوس دغه خبره ممکنه نه ده. هغه ته وایي چې ولې دا خبره ممکنه نه ده، وایي چې دا خبره ځکه ممکنه نه ده چې قاصد راغلی او هغه دا خبره کړې ده چې سوکپال چې دی نو هغه مسلمان شوی دی، د مسلمانانو ځینې خپل کړی دی. دا خبره په مهارانی پریمی دیوی باندې لکه د اسمان تندر پرې ولګېده.
او دا په دغه سات کې داسې غوسه ورله ورله او داسې خفه شو چې دې وي چې یاره اوس دا ځمکه وچاودي او زه پکې ننوتی. د ډېر زیات غصې د لاسه د ډېر زیات خفګان د لاسه دې وي چې دا څنګه خبر ده. اول خو یې منله نه چې ګوپال ورته وي راج ګوپال ورته وي چې یار دا خبره رښتیا ده صحیح خبره ده او ښه معتبر جاسوس راوړی دی صحیح جاسوس دا خبر راوړی دا ټیک ته دې کسه مسله نشته. نو بیا وي چې یاره نه ادا نه شي کېدی دا به مسلمانانو په زور په زوره باندې دغه کړی په زوره به مسلمان کړی او دا خو زما زوی او د مهارانی زوی او پلان کې او پلان کې او دا څنګه کېدی شي چې دی مسلمان شوی د خپل مذهب توهینې کړی خپل مذهب یې پرېښودی د هندوانو مذهب ته اوښتی دی. نو راجګوپال ورته وایي چې یاره لاول ما هم دغه شان سوچ کو خو بیا چې کوم دویم خبر ما ته میلاو شو نو د هغې نه بعد لکه زما 100% یقین شو چې دی په خپله مرضی مسلمان شوی دی. هغوی چې ښه دویم خبر څنګه دی وایي چې یار دویم خبردار چې د مسلمانۍ دونه بعد سوکپال ته د بیرا حاکمیت یعنی د هغې ګورنري د هغې امیري ورته ملا شوی دی د محمود غزنوي د طرفه هغه مسلمان شوی دی او بیا د بیرا د ښار امیر شوی دی. نو اوس لکه واضحه خبر ده که دی فرض کا هغو په زور مسلمان کړی وی په زور یې مسلمانۍ اختیار کړی وی نو بیا به ورته د ښار مشري او امیري ولې حواله کوله په خپله مرضی مسلمان شوی دی نو ځکه خو هغو ورته د ښار مشري ورکړې ده. کنه دا خبره چې د مهارانی واورېده نو ډېره زیاته غوسه هم شوه ډېره زیاته خفه هم شوه او دا دواړه مسلمانانو ته ډېر زیات قار و چېر دا یو داسې عجیبه قوم دی دا داسې ناشنا او ناکاره قوم دی چې زمونږ ځوان جان زلمی بچی زلمی هلکې زمونږ هلکان خو جذباتي دا پته نه لګي چې په څه طریقه باندې په بانو مانو باندې رضا کړی د لاسه کړی دی مسلمان یې کړ. بیا مهارانی پریمی دی ورته وایي چې یاره که دغه خبره نه کېږي نو بیا ته داسې کار وکړه چې څه کسان برابر کړه ولېږه او زما زوی په دغه ځای نه اغوا کراوی تختوي. هغه ورته وایي چې یاره پریمی دی وي دا خبره خو لکه هم ډېره مشکل ده څنګه به ښار ته کسان ننوځي او هغه به اغوا کوي او دغه ځای نه به راځي او ځکه اوس حالانکه هغه چې اوس د بهرا حاکم دی د هغې امیر دی او تا ته ښه پته درځي مخکې نه زمونږ په جنګ کې څونه نقصان وشو څونه مسایل مونږ ته راغلل مهاراج نشتی یعنی اننفال نشتی هغه چې راشي د شته اقدامو دپاره د شته مسایلو دپاره به زه هغه ته جواب دی به هغه باندې تپوس کوي تا به هم زما تپوس کوي چې زما زوی څه شو بیا به دا هم وایي چې تا اخر په بهره باندې حمله ولې کوله دا دونه نقصان دي ولی نو لنډه دا چې لکه زما ژوند ته د مخکې نه دونه غټ خطر اته اوس په ما باندې دغه کار کې مهارانی ورته دا خبر وکړي چې ته غم مه کوه په دغه فیصله کې په دغه خبره کې زه تا سره شریک وم چې زه ژوندی یم نو ته به ژوندی یې خو ته د دې اوسنۍ مسلې حل کوو که نه ته حل نه کړې نو چې زه پاسم په خپله روان شم خپل بچی به زه په خپله دغه ځای نه راولم هر څه چې وشي که زما پکې ژوند دی چې ژوند دې پکې لاړ شي. خیر مهارانی چې په دغه ځای کې د دغه جذباتو اظهار وکړي نو راجګوپال بیا په هغه ځای کې منې کړو هغه ته وچاره ته کښېنه خیر زه څه بندوبست کوم زه څه ترتیب برابروم زه پسې کسان لېږم او ته لږ په خلاره کښېنو زه د هغه لس پروګرام جوړوم. لنډه خبره دا ده چې راجګوپال بیا د یو شپږو کسانو ټولګی برابر کړي او د یو عامو کسانو یا د تاجرانو کسانو یا د ناشنا شکل کسانو په شکل کې د هغو په بیس کې د هغو په جامه کې دغه بیرته روان کړي او په ټول پروګرام په ټوله طریقې پوه کړي چې را تاسو به څنګه څنګه چل کوي. رب شو د نواسا شاه حالله بیرته نواسا شاه یعنی سوکپال په بیره کې په د محل په یو کمره کې سلطان محمود غزنوي پرېښودی شوي مشیران او یو څو افسران ناست دي چې د ښار مختلف د نگرانۍ امور او مختلف کارونه هغوی ته حوالې دي د هغو په نگرانۍ کې دي هغو د یو بل سره بحث کوي او دا یو اهمه مسله هغو څېړلې ده چې یاره اخر محمود غزنوي په دغه یو نوي مسلمان باندې څنګه دونه اعتبار وکړو چې د خیر هغې د ښار مشر کړو. بل کس پسې پکې ووایي چې یاره مار چې دی خپل پټ وغورځي پټ نه وی کړي پټ بدل کړي نو د هغې نه مار بدل نه شي بل شی ته نه جوړي هماغه مار یې او ته اخر دا دومره غټه دغه په ده څنګه وکړو چې یاره هغه ته د ښار بادشاهي وتحواله کړه دا اخر هغه دا کار ولې وکړو. خیر
مختلف کسان مختلف خبرې پیش کی، مختلف مسائل پیش کی. سب کې وای جرا هغه د شرابو او د عیاشانو د نشو تماشو او د ګډاګانو د ډمو د دې سيزونو شوقي او د راجاز و روزانه به دغه په خدمت کې نوی نوی جنکۍ او نوی نوی ښځې به دغه په خدمت کې پیښ وي. نو مشکل دی چې هغه ځان د دغه سيزونو نه بچ کی او د دغه ګناهونو نه د دغه عادتونو نه ځان خلاص کی. نو دوی به دغه ځای کې سلاح وکړي چاره که محمود غزنوی دی مشر کړی دی ټیک ته، چې دی څو پورې په حق او په سیده لاره او په خپل ایمان کلک ولاړو، نو خو ټیک ته خو که دی کلم د خپل ایمان نه خوځېدو د نقصان کوو یا شرابو ته د لاس اچول یا څه بل څه غیر دینه بې دینه منع کړی شوی کار ده کوو، نو بیا زموږ د دین حکم دی تا ډر دی چې داسې سړی ستاسو حاکم نه شي کېدی، بیا به یې موږ په خپل اخلو او د تخت نه به رالو کته به یې غورځو. نو په دغه ځای کې دوی دغه فیصله وکړه چاره مونږ به د خیال ساتو د باندې به نگرانی کوو. را به شو د نواسا شاه یعنی د سوکفال حال له هغه یو داسې عجیبه خوی کړی و چې نه شرابو له ګوتې ور وړي نه د ډمو یا د محفلونو د دې سیزونو څه شوق ساتلی و، خو لنډه دا چې ډېر عجیبه خوی اختیار کړی او ډېر کلک ولاړو. د مولانا سعید قاسمی نه به قرآن مجید یې زده کوو، هغه به ورته د هغې معنی هم کوله، منځونه یې زده کول، منځونه به یې کول. داسې ډېر یو کلک مسلمان یې زده چان کړو، ډېر صحیح مسلمان. محمود غزنوی چې کله واپس لو نو هغه دا آرډر کړی و چې په ښار کې چې کوم هندوان دي هغه په پوج کې برتی کېدل غواړي، یا د شته چې کوم قیدیان دي دوی که په پوج کې برتی کېدل غواړي نو دوی دې برتی شي، یعنی د بیره په پوج کې د محمود غزنوی په پوج کې، ځکه چې هغه اوس د محمود غزنوی پوج، ځکه چې دا ښار د محمود غزنوی په قبضه کې و. نو بیچاره دوی به برتی شي، نو د هندوانو دپاره یې څه چل وکړي، د هندوانو دپاره یې تنخواګانې هم سیوا کړې او د هغوی دپاره نور مراعات هم سیوا کړه، چې هغو په هر حالت کې د سلطان او د محمود غزنوی وفادار او تابعدار وځي. نو دغه کار محمود غزنوی ځکه وکړي چې د محمود غزنوی سره د فوج ډېر کمی او ډېر خلت وسره و، نو د هغې د وجې محمود غزنوی دغه سوچ وکړو چې یاره ټول فوج دلته هم نشم پرېښودل، ټول فوج هلته هم نشم بوتلی، خو راشه دا چل ولوکه، دوی به زما وفادارې دلته به کار هم رواني. نواسا شاه یو ورځې بیا د ښار چې دا کم هندو فوجانې په هندو فوجان په فوج کې برتی شوي دغه ټول راوغواړي یو ځای کې جمع کړي، هغوی ته دا تقریر شروع کړي چې یاره زه تاسو ته دا نه یم چې یاره تاسو مسلمانان شي، زه نه په تاسو زور راولم نه تاسو ته وینا کوم چې یاره تاسو خپل دین پرېږدئ، خو زه تاسو ته هسې خبره کوم چې یاره زه لاول څنګه د غفلت په ژوند کې وم، اوس ماته څنګه سکون او څنګه مزه او څنګه طاقت میلاو شوی دی. هغوی ته وایي چېر تاسو وینئ نه چې دا ملک زمونږ او دا ځای زمونږ او دا هر څه زمونږ او طاقت زمونږ سره او فوج زمونږ سره او نفری زمونږ سره زیاته وه، ښارونه زمونږ او میدانونه زمونږ او دا خلک د کم ځای نه راله، څومره د لرې نه راله، د لږ فوج سره، د لږې نفری سره، د لږ تعداد سره، لږ طاقت سره، او ته ګوره چې دوی به مونږ غالبه شو، مونږ ته مغلوبه شو. وجه سره وجه د ایمان ده او دغه د ایمان جذبه ده چې کومه زما سره لاول نه وه، اوس دغه د ایمان جذبه دغه نور دغه رڼا ماته نصیب شوې ده. زه په خپل بدن کې ډېر یو سکون او ډېر یو اهم او ډېره ښایسته تبدیلي محسوسومه، او غواړم چې دا تبدیلي تاسو هم محسوس کړئ، خو زه په چا باندې زور نه راولم او چاته ویم نه چې تاسو کوئ، ستاسو خپله مرضي ده، خپل سوچ پرې کوئ. او بله دا خبره چې تاسو قیدیان وي، ستاسو خپو ته بیړۍ پرته وي او تاسو غلامان وي، ځکه چې تاسو وینئ نه تاسو چې ملتان ته تلئ د محمود غزنوی د لښکر سره، نو تاسو به چې کوم اس ګاډي یا مختلف چې کوم ګاډي سورلی وي چې کله به هغه ونښتئ نو تاسو په زورونو او په لاسو باندې هغه زده ویستې به څومره تاسو په تکلیف کې وي، په زندانونو په جیلونو کې وي. محمود غزنوی او ما په تاسو احسان وکړو، دغه زندان نه ما تاسو راوویستئ، تاسو ته مراد میلاو شو، غټې تنخواګانې میلاو شي، بقاعده د فوج حصه شوي. نو تاسو له اوس په کار داره چې په هیڅ یو حال کې هم تاسو غداري ونه کوئ او تاسو نمک حرامي ونه کوئ، خپل نمک حلال کوئ، چې کله هم تاسو ته ضرورت شي نو چې تاسو بیا
د خپل نمک حلال کړي او غداری ونه کړي. دغه فوج په یوه ناره باندې د سره چغه وي چې هم وایي چېرې غداری نه کوو، همیشه به وفادار اوسېږي. په دغه ښار کې په بیره کې چې کوم یو مندر و، هغې نه خو بوتان مات کړی شوي وو، خو مندر ته محمود غزنوي په الحال نقصان د دغې وجې نه ورسولی چې محمود غزنوي ته پته وه چې په الحال ماته د هندوانو لږ ملګرتیا په کار ده، یا لږ ماحول خاموشه په کار ده، لږ سکون په کار ده، یا بل څه وجه کېدای شي. خو محمود غزنوي په الحال د هغو مندرونه نه وران کړي، په هغې کې یو پنډت نیم کسان پکې هم وو. په دغه یو مندر کې یو پنډت ناست دی، یو څو هندوانو سره نور هم دي چې سازشي او شرپسند کسان دي، او د دوی سره هغه شپږ کسان ناست دي چې کوم د لاهور نه راجګوپال رالیږلي دي. څه دپاره؟ د سوکپال یعنی د نواساشا د غوا کولو د غره تختولو دپاره رالیږي دي. په دغو کې یو کس د پنډت نه تپوس وکړو چې آیا دی د ښار نه بیخي بهر ته نه وځي؟ نه، خو ته ویچار دی، خو ډېر وخت بعد راوځي، خو د ده سره ډېره ګڼې ډېر کسانو سره، خو څه طریقه به جوړ کړو چې یاره دی په څه طریقه باندې قتل کړو، ولې چې د خپل د دین او د خپل مذهب توهینې کړلې، او دا چلې کړلې دا چلې کړلې. پنډت ډېر په جذبه کې، خو دغه کس ورته بیا وایي چې نه، کنه قتل کوي نه، دی به مونږ غوا کوو، ولې چې مونږ ته هغه دی نه حکم آډر دغه میلاو شوی دی، بلکې د ده مور دی ژوندی غواړي، هغوی چېره ماله ژوندی را ورسوي، دغه لسه ترتیب په کار دی. نو دغه پنډت وایي چې یاره دا خو ډېر انتهایي مشکله خبره ده، خو زه ماله یو چل راځي، زه یو جال خورومه، او په دغه جال کې به زه دی ګیرومه، یو جال جوړومه، او په هغې کې به دی راګیر شي، او بیا به زموږ په قبضه کې راشم. دا وه زموږ د محمود غزنوي د نننۍ قسط اختتام. انشاءالله راتلونکي قصې کې به تاسو نور حال وینئ چې محمود غزنوي چې کله غزنی ته لاړ شي، نو د ایلک خان سره هلته څه عمل وکړي، آیا سوکپال یعنی نواساشا په خپل ایمان باندې په خپل مسلمانۍ باندې کلک ودرېږي که نه ودرېږي، د ملتان څه حال کېږي، د لاهور څه حال کېږي. نو انشاءالله دا مختلف مرکې او دا مختلف قصې دا به په راروان قسط کې په راروان ویډیو کې انشاءالله تاسو مخې ته راشي. تر هغې دمه مال اجازه راکړئ.